بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا. سبحانك لا علم لنا إنك أنت العليم الحكيم. يشوي أيتولي الله تبارك وتعالى ليهود تعالمان وحسد بيانك چه نبي عليه السلام سر آخر کے حسد شوروكو او حسد دمرا ناکار بیماری دا او دمرا ناکار بیکار سیز دے چه داغی دو جنگوئے کے دلی پخبل ختمی گرورو نبی یهود و عالمانو نبی علیہ السلام در بدی خبر حسد شروع کو چې دا ول کنا مخ کې پیغمبرې دا ټول کو بنی اسرائیل کې وي او څومره په زرګونو پیغمبران بنی اسرائیل تراله او دی اخیری پیغمبر دی او دی بنو اسماعیل دی دا ول دی بنو اسماعیل د قبیلې نه دی حالانکه نبی علیہ السلام وو فرمایل تاسو په تورات کې لیکلي دي چې نبی آخر الزمان دا به د بنو اسماعیل د قبیلې نه عربو کې به پیدا کیږي د مکې مکرمې اوسیدونکو وي هجرت پکې مدینه منورې ته او بالکل مسکن دی غي اډول صفات تاسو سره لیکل شوی دي ولیکن دې ظالمانو د لالچ ته وجنه هغه خبرې نه ښکاره کولې او بل دې دې حسد ته وجنه وسره حته شروع کړو چې دا دومره بیبیانې ولیکلې دي حالانکه د هغې په ذهن کې دا وه چې ګنی پیغمبر دا به راهبي راهب هغې ته وي چې ګویا کې وعده لګوي. نبی علیه السلام ورته وفرمایل ستاسو د پیغمبرانو نه چې سلیمان علیه السلام دې زر بیبیانې کړې وي تاسو د پیغمبرانو چې داود علیه السلام دې بیبیانې څومره ډېرې کړې وي هغې باندې اعتراض نه کوئ په ما ولې اعتراض کوي او ما چې دا نه بیبیانې کړي دي د هغې مې بېګاه حکمت بیان کړو چې د هغې وجه دا وه چې ګویا کې نبی علیه السلام فرمایل چې د دې وجه نه دا خلک به زما رشته دار شي د خلک به زما خبر ومني او د دین ډنډې به اوچتې شي او ګویا کې دارنګې زما نه پس به دې بیبیانو ته خبرې یادي دین به دې طریقې سره خورېږي ځکه بل پیغمبر نه راځي خو دې ظالمانو د بغض او د حسد د وجه نه نبی علیہ السلام باندې ایمان رونړو. بیا الله فرمایل بازی په کې داسې خوش قسمت دي لکه عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالی عنہ چې فوراً ایمان رونړو بازی په کې دومره بدبخت دي چې فوراً مخ واړو لکه صاحب ابن اشرف یاری عبداللہ ابن ثریا یاری. الله فرمایل لدی خلکو لپاره جهنم کافی دی جهنم به بدی خلکو باندې ګوي کې بلیږي اوس الله پاک یره ورکوي دا مدینه منورې یهودو ته او یوازې مدینه یهودو ته نه مونږ ټولو ته الله یره راکوي چې وره څوک هم زما د آیتونو انکار کوي څومره چې په زرګونو آیتونه دي قرآن کې شپږ زره شپږ سوه شپږ شپېته آیتونه دي دې کې چې څوک هم د یو آیت نه منکر دی هغه الله پاک یادوي ځکه د یو آیت نه انکار کول دا کفر دی. دې آیت کې الله پاک هغې هم یادوي او موږ تاسو هم یادوي چې څوک هم زما د آیتونو نه منکر شو یو آیت نه انکار وکړو الله فرمایي سوف نصلیهم نارا اے سوف ندخلهم نارا زر به چې دا خلک به جهنم ته داخلو او بیا الله پاک د جهنمیانو بس کې بتون یادوي تر دې کې دې ته کوئی ترغیب ویل کیږي دې ته ډراو ویل کیږي یره ویل کیږي. الله پاک نبی علیہ السلام ته فرمایل د مدینې د یهود او یروا د مدینې منورې د نصارا او یروا چې ګورې لږ رج بس تاسو سترګې پټېدونکي دي او بیا ما سره ملاقات دی جهنم ته به هم داخلوم. ان الذین بیشک هغه کسان کفرو چې کوم خلک انکار کوي بے آیاتنا زمونږ د آیتونو نه او زمونږ آیتونه نه مني سوف نسلیهم اے سوف ندخلهم زرد چې مونږ به داخل کو دې منکر خلکو لرا نارن اور د جهنم تا اے نارن عظیمن اے نارن کې دا تنوین دا تعظیم نه بارې دا چې غټ جهنم ته به داخل کو چې د دنیا اور به د خلکو نه ویر شي یحترقون فیها او دا ظالمان به دې جهنم کې سوځي اوس الله په صفت بیانې کلما کلم کې دې جهنم ته لاړ شي کلما نضجت هر کله چې اوسوځي جلودهم دا سرمنی د دې جهنمیانو نو الله فرمایي بدلناهم جلودا مونږ به بدل کو دې جهنمیانو ته
جلودن چمڑی سرمنی غیرها علاوه د دغې چمړې نه چې د ده په بدن باندې سوځېدلی دا څومره ناکار عذاب دی. الله دې هر مؤمن مسلمان جهنم د ریبس بدلو نه بچ، هر مؤمن دې الله پاک جهنم د دوی کې حفاظت وکړي. الله فرمایي دا ظالمان چې دوی جهنم ته لاړ شي دا پاسنۍ چې کومه سرمن ده چې دا وسوځي په دانه چې کنې بدي به په آرام شي، فوراً په فرشتې مقرر وي بله سرمن به ورته واړه شي. نو سرمن ده چې د وایي انسان ته درد ملاوېږي، تکلیف ملاوېږي. الله فرمایي او جلودن یاد کړی، جلود دا جمع ده ډېرې سرمنې. اوس الله په علم کې ده چې څومره سرمنې بهي په زرګونو نه په لکونو نه کروڑونو نه سرمن به سوځي. الله به دې جهنمیانو ته بله سرمن ورشي. کلما نضجت کلما اشترکت، هر کله چې وسوځي جلودهم دا سرمنې د دې جهنمیانو، بدلناهم جلودا، مونږ به بدل کړو دې جهنمیانو ته جلودا ډېرې زیاتې سرمنې غیرها علاوه د دغې خپلې سرمنې نه، دې د وجې نه چې لیذوقوا العذاب، دې د وجې نه چې دې اوسه کړي زما دا عذاب دنیا کې به دې ظالمانو زما دې خبرو ته د کفر نسبت کو، او دنیا کې به وي چې دا خبرې نعوذ بالله ادا د پخوانو خلکو کیسې دي. نو لسمه سپاره کې بتاسو ته راځي اگر دې زمانې باندې جاهلانه وي ادا د دې زمانې وګوره کې دا وي پلانکي قانون دی، پلانکي قانون دی، دا ټول خلک په دې آیت کې داخل دي. قرآن کې نبی تفصیل الله پاک بل ځای بیان کړی او دې ظالمانو به وي اساطیر الاولین یهودیانو به وي ادا د پخوانو خلکو کیسې دي. دا خو یې نوی دور دی، نوی دور دی، خو قرآن هغه زمانې کتاب دی. تر قیامت پورې به هغه آسماني کتاب چلیږي. گویا گری نماز دیوا سو کے انکار کی اللہ پاک اڑول بدی کی اجری دی دی دو جنا چلی یذو کو العذاب اس کی داخل العذاب اور دا جہنم نو اور دا جہنم بس سگی او چرے ہوئی بل ایک کسی بات بل اس بارے کے اللہ پاک ہوئی وہم یستریخون فیھا تا جہنم یان بہ جہنم کے سم چرے ہو بس دو مر چرے حدیث مبارک کے راضی بہتر کو کہ میرا او کہ نہیں او کہ دا وقت مش بس چلا دو جنا سو پہ فریاد اور نہ تو حتا کہ دی او کو بزے بانے بہ وینے را شوروش اگر دې دوی نه مې وګورې دستر کو نظر بیا لاش او بیا به دغه رنګ سره کیږي بیا به دغه رنګ وه هم یس پرخون فیها او دې به الله جل جلاله ته دولسمه دې بار کې الله د جهنميانو ته اواز کیفیت بیان کړي او دومره بیکار اواز دې کتا دې تل کړي او دې نه اورو کې د ټولو نه بیکار اواز دې او خراب اواز دا د خره په دې تل کړي کومه په انسان ملي دې الله قران کې ملي دې ان انکر الاسوات لصوت الحمير پټولو کې بدترین اواز په دنیا کې د زناور دی او خر اواز دی پر چا بد لګي او خلې وستر دی او خلې بچو کې سرالي څومره بد اواز دی تک به جهنميانو اواز. الله پاک هر مؤمن مسلمان دا غي نه بشي. قران کې الله پاک وي چې دا جهنميان جهنم ته ورشي لهم فيها زفير تزغل کې د اخر چا اواز شروع کیږي لومبي نری نری اواز دی ایک دم سم خپل نو اواز دی دا څنګه کې جهنميان به وي لهم فيها زفير تا جهنميان د جهنم کې لومبي نری نری اواز وباسي او بیا الله پاک فرمایي فوراً دی و شهيد شهيد دغه تیز آواز ظهر ته وي دا تیز آواز وګه دي دغه رنګ چې هيږي بیا به وګه نری آواز سره دي او بیا به دغه رنګ وګه کې غټ آواز ته دي او دی با الله پاک تبار وتعالى خبره کی جهنم چې کوم فرشتي مقرر دیږي ته بدا وي ربنا اخرجنا اے الله پاک ربنا اخرجنا منها اے الله پاک دې جهنم نن بس لږ بار کې او دنیا ته ولېږي فإن عدنا فإنا ظالمون دا به ټول خلک جهنميان دا خبره کی اے الله پاک ته دنیا ته واپس نیولو او بیا موږ دې خراب او مجالې څخه نو څو غلا نو الله پاک دې ظالمان یو خو لیکن الله پاک دې خلکو ته اعلان کړي اولم نعمرکم ما يتذكر ویشته مسی بار کا غالبا اولم نعمرکم ما يتذكر آیا ول شپه ته کال عمر منو درکړي آیا ول اتیا بیا کال عمر منو درکړي تم رسمت والا عمر می درکړو سمجھ والا خلق می درکړو پیغمبران دې رالي ګلو صحابه دې تابعین دې تبع تابعین دې عالمان مبصرین اولم نعمرکم ما يتذكر فيه من تذكر تاسو تمره ته نو چې تاسو ما بده خبر وانی سوچ کړو الله بدی خلق تو فرمای فزو کو فمال الظالمين من نسی اوسه کې تاسو غونه د ظالمانو د بار نو سوک مددگار نشته حتی کې دی بار بار درخواست کې الله تعالی دی او د دې په الله بیان کړو چې درسو مسی بارک الله فرمای نو لسه مسی بارک غالبا استو فيها ولا تكلمون استو عربی کې دې ویل کی تاسو چې انسان به رحمت دی کی او موږ تاسو ته وښو کې کور شوای دا وایو کنه وایو دا ذلت پر الله باندې اته لسم دې بارک الله فرمایي ته سو فيها ولا تكلمون وي الله بدي دو فرمایي کور شي اي جهنم يار الله پاک هر مؤمن مسلمان دې بدو سي بدو نه ساتي ته سو فيها کور شي جهنم والو ولا تكلمون ما سره خبرونه کې تاسو ما خبرو تر کفر نسبت کو تاسو شراب ته حلال ظالمانو
تاسو زما حلال ته حرام لري او حرام ته حلال لري چیرې ما سره خبرې ونه کوي کوړې شه دې جهنم ته. په دې ایت کې الله پاک هغه ټول صفتونه ذکر کوي. په دې ایت کې الله پاک کوي د دې ظالمانو چې کله دا چمړې سوځي دې ته به د عذاب لپاره نور نور چمړې بدلوم دې ته به جنا چې یذوق العذاب. اوس کې تاسو زما نن عذابونه مراد دې کوي کې تمام دې استمرار دې چې جهنم کې به دا ټول مردا ظالمان پراته. ان الله بیشک الله پاک کانا دی اللہ پاک عزیزن اللہ ضرور ذاتی لا یعجزہ شیون. دا اللہ نہ سو کو بدی عذابوں کے تپوس نہیں شگولے چلا عذابوں بدی وانے ولی دی اللہ ضرور ذاتی حکیمن اللہ خاوند حکمت تی فی خلقہ بدی خپل پیدائش کے مشکا سری روایت تی جہنم جی اللہ جل جلالہ پیدا کر نو جبرائیل علیہ السلام کا اللہ جل جلالہ حکم ہو اے جبرائیل علیہ السلام ورشه کنا د خپل دسته قدرت د وجنه می جهنم تیار کو اغه ظالمانو د بار سوق بچ زما د خبرونه منکری اره زمانه کی جبرائیل علیہ السلام چې کلا جهنم دیدار تور اره اغه جون کو صلی الله علیه وسلم اور گئی و دې سې دای کی سیت راغره دې ډېر لمبو والے غینو جبرائیل علیہ السلام چې واپس راغ وی الله پاک هډې خطرناک دی اے الله پاک بینه بار سړی ځان بچی دې ته مو سوق راځي تاسو دنیا کې چاته محکمات لیږلې دي او هغې ته د دې خبرو تذکره معلومه ده ابو ټول مرزان بشکي په دعاګانو باندې په اعمالو باندې نو دې چې کله واپس راغی جبرائیل علیه السلام الله جل جلاله د جهنم داسې شپول ته وښپول ګیر چاپېره او ګیر چاپېره دی کې د احکامات کېښودو غله یې دې کېښوده غیبت یې دې کېښودو زنا یې دې کېښوده د مسلمان بې عزتي دې کېښوده سترګې خراب استعمالول څومره چې دنیا کې ګناهونه والا اعمال دي دا دې ګیر چاپېر جهنم نه پراته دي نہ پڑے وہ جہنم بخل آواز آواز کی دا اور دا بے کار صفت تھا جو جہنم کا راجا دادا جی نے سکھے تھے پھر اسکول تو جبرائیل علیہ السلام کو بھی اللہ فرمائی ورس جبرائیل علیہ السلام اسے لے کے تذکرہ ہوگا جبرائیل علیہ السلام جو واپس لا گئے گا تو یہ لفا جتے نہ سو کم بچ نش دیکھ واپس لے رہا گیری سو وہ گناہ کے رہا گیری سو ببل کے سو ببل کے نہ گئے کہ لفا کو تو فرمائے دیکھو گناہوں نے کیسا کر دی ایمان کا قازان دار جدی بڑے گناہوں نہ اللہ سے بچ گئی لگا سنگ چے طوفان دے اور سوری طرح مام باتی رہا او دا کرنگی پا توکان کے روان دے کرم ہم باتے داتے لحسن دی کرتا سے کرتا سے در ایسا ایمان میں رکھی گی گناہوں نے گیر شاکر دی تو بزان دا سے بچ کے دا سے بچ کے دا سے بچ کے ازام نگوئے کسی روگا سے در ایسا ایمان میں رکھی گی بیا چکل اللہ پاک جنت تیار گو جبرائیل علیہ السلام کا اللہ فرمائے اے جبرائیل علیہ السلام جنت میں تیار گو دخل نیکو بندگانو دا پارا ہر زمانہ کی دکم و خلق دا پیغمبرانو خبرو مانے دا اغیب آگے نمتنو تلازی جنت تشکل جبرائیل علیہ السلام دی دیدار دو گتو دیر زیاد خوشحالو راجے واپس وی اللہ پاک دا خدا سے محلات دی دا سے میوی دی دا سے ہوری غلمان دی چار سلے دے بے طرح دی جبرائیل علیہ السلام کیوں کہ اللہ بخواہ کے اللہ دے جنت نے گیر چاہ پیرا شپول دو کو مون دے دکی ہو دو زکاة دے دکی ہو دو حج دے دکی ہو دو روزے دے دکی ہو دو مسلمان عزت دے دکی ہو دو داران کے دمشر کشر تمی سمع چکل عمال دی دا سمع چکل عمال دی دے دکی ہو چاہ پیرا کی ہو دو واپس جبرائیل علیہ السلام دا اللہ ہوگا مو گو وشا او دو جنت ملاقات ہوگا دوبارہ اجگیر چا پیرو کہ تو اللہ پاک دے تو وسو کو بیان نش تا ہڑے گران کے راستہ مار دی یو ایمان تا قاسم دا غلا چا سما کو تو گراف داری ہڑے بخول دی مداری والا کی او باقی دا اللہ پاک نے چلے اے قبلی کنا قبلی اے بخول دی مداری والا کی بغا مال چتا کی جنت پر بخول آواز کی بغا مال چ بچا کے دے جنت بخول تو آواز کی تا گیر چا پیرو سب رسول دے جنت پتوڑے نبی جی وحی علیہ الصلوۃ والسلام تے اللہ فرمائی دی چرا زما حکمت تے جہنم نے پیدا کر دی جنت نے پیدا کر دی ان اللہ کان عزیزن بے شک اللہ پاک زور اور ذاتی سوگم دا اللہ نہ بدی کہ تفوس نشی گولے حکیمن فی خلقہ اللہ پاک حکمت والا ذات دے پر پیرائش تو جہنم کی اوپر پیرائش تو جنت کی والذین آمنو اس اللہ پاک ترغیب بیانے دا مدینی منوری یہود تو یہ بیان شوا کہ ظالمانو گرے مو بنے جہنم را روان دے او دا چمڑی بدل ہوئے سوزئی دا مدینی صحابو تا اللہ اس بیان دے تاسو خو مننے دا تاسو ته الله کوم سيزونه درګي موږ تاسو ته بیان دي سو کوم چې قرآن خبرې مني دا سي بتونو به الله غلو ورګي والذین آمنو او خوش قسمت خلک آمنو چا چې ایمان راوړل دي او عامل الصالحات او عملونه کوي نه مخکې دا ترجمه غواړم دا ترجمه لري رمضان هغه چا چې ایمان راوړل دي او عامل الصالحات او نیک عمل په طریقه د نبی علیہ السلام دا غي دا رسول ترجمه دا په ډاکټر سره په خپل باندې وي دغه وی نیک عمل الله تعالی قبول کړي چې نبی علیہ السلام په طریقه باندې حج کرے اللہ تعالی قبول کی نبی علیہ السلام طریقہ بانی رسم و رواج والا نہیں عمرہ اللہ تعالی قبول کی نبی علیہ السلام طریقہ پکی موجود ہے تا زکا پر کول اللہ تعالی مقبول نہیں کہ نبی علیہ السلام طریقہ پکی موجود ہے مو سونا قیمتی عمل لے آ قیمتی عمل لے
یو نیک عمل لے علی قبول لکی تے نبی علیہ السلام طریقہ بکی موجودی آدھا کرنگی دینا ماسی وانو رامال نو رکھ کوئی ترجمہ دا والذین آمنو آغا خوش قسمت حلق چاچی ایمان روڑے لے وعمل الصالحات او بیا نیک عمل رکی خوبہ طریقہ تے نبی علیہ السلام بانے اللہ فرمائی سنو دخلوہم زرد چی ممتا داخل کو دے نیکانو خلق لرا جنات باہونو تا داسی باہونا تجری چی روان دی من تحتها لاندی تا بنگلو تا جنتیانونا اے من تحت اشجارها یا من تحت قصورها لاندی تا بنگلو تا جنتیانونا با الانہارو دیر زیاد نیرون روانی سنو کس من نیرون قرآن کے داخل دی دا پیو نیرون با بیگی تا جنتی تا پارا تا شراب او دارنگی تا سپنو بو او دارنگی تا شادو خالدین فیها ارد جی قرآن تا جہنم باز گئی او دا جنت باز گئی دا خبر خام ہا گئی خالدین فیها جا دا جنتیان با فدی جنت کے دا ہمیشہ دا پا رہی اب ادائیم روڑ دے دیر عمر طول زمانہ میں فدی جنت کی اسی گی حدیث مبارک کے رہی ابو حریر اے صحابی تو نبی علیہ السلام فدی زبانی مکہ فرمائی لیو اب ادائیم فسترا رہے اے جن اے زمان صحابو جنتیان چکل دا نیکو آمالو دا وجن جنت تا داخل شی اذا دخل اہل الجنہ الجنہ تا یونادی منادن یہ جسے کو جنت تا گیت تا وزن نشی یہ تا اڑنبی اعلان کی گی اے جنتیانو یو اعلان ہو رہے دا بدی تو فرشتہ اعلان کی اے جنتیانو دا اللہ نے طرف دا اعلان ہو رہے ان لکم ان تحیو فلا تموتو ابدا فخل اعلان کی اے جنتیانو ہمیشہ بدل ہو سکے ہمیشہ دین پس پتانو تا مرد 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 سے اس لئے دنیا کے ویلوان امتحانو اللہ کا دیجے کم عمل کرے اس راغلی امتحان ختم پول مر گئے جنتیانو یو بل لغاڑے ورکی چھو حدانی مطلب منزر ہمیشہ دا ہور غلمان منزر ہمیشہ او دا سیلو کا بروزانی ایدہ بروزانی ان لکم ان تحیو فلا تموتو ابدا تاسو با دور مر حیاتی ہے دور مر بجندی ہے تاسو تا بچاری مرک مرانی دیر با خوش آلش اللہ فاتح زمان کو ساسو نصیب دیم ایلان بدیت پرشتی کی اے زمان اے دا اللہ بندگانو اے خوش قسمت خلقو و ان لکم ان تصحو فلا تسکمو ابدا ہمیشہ بدل تب سے حتیاب گسے گے تو بیمارو تصور میں کرے خوراکو نہ خکلو کرے کاکو نہ خکلو کرے چرین تو بیمارو تصور میں کرے بیمارے دنیا کرے اب بیمارے بدی غرض دانے ویسا بانے بے امتحانو نن بیمارے مرض درے میلان بدی تو جنت کی گی و ان لکم ان تشفو فلا تحرمو ابدا تون مر بزوانا نسے گے تون مر بزوانا دے ابھی نفس تو چری بوڑا والے مرض اخر کی بتا اعلان کی گی و ان لکم ان تنعمو فلا تبعسو ابدا تون مر بجنت کے نعمتونوں کی شامل یہ چلے ان تناؤں میں دے تصور مہ کرے چلا نعمتونو وکمش تو اللہ خزانہ دے رہے پڑا غدی تاسو اللہ راضی کرے دے نبی علیہ السلام پر طریقہ پر انجون تیر کرے دے آمال تا وردن نشے دے کہ چلے کمین راضی مسلم شریف دارے وائے دا حدیث ابو حریرہ بیان کرے دے پر نبی علیہ السلام پر طریقہ پر انجون زیاد خوشا لاؤ اب ادا اللہ پر راہر دے کہ اللہ فرمائے چتا نیکان من نگان پر ٹھوڑ پر جنت کی اللہ اسی بتوں بیانے بل سی بتے اللہ بیانے لہم تدی جنتیان دے پارا با فیہا فدی جنت کی ازواج بی بیان بی ازواج بی جمع دا دیر زیادی بی بیانے اور راسی بی بیانے چی مطحرتون را بی بیانے با فاکی کلی شوی بی دنیا کے چیز لہم استاس بی بیانے کمی بیمارے رازی مطحرتون کے اللہ پاک آگا جاتی اگر داسی بی بیانے دی چی مطحرتون دنیا والا ماہانہ بیماری وائد نہ راضی دارنگی دا معشوم دا پیدائش نفس چکم بیماری اب میں عید نہ راضی اور دارنگی جسمانی چکم بیماری دی روحانی چکم بیماری دی زنانوں کے بغض کینہ حسد داری زیادی دا واجہ حر و غلمانوں کے بالکل نہیں اب ادا سی بیبیالی اللہ فرمائی متوحرتم من الحیض و کل قدر دا بیمارون بپا کی دا ماہانہ اور دا ہر گندگین بپا کی تو خاری شریف پتر جوان رہے تھے نبی علیہ السلام صحابہ تھے ہی جنت کے مال لاپاک دا سی بی بیانے ورگی دی جنتیانو تا او دا سی خواندان من دیتا ملو دی جنت مہت یونیر دا غیتا آب حیات پہ لگی اگے کہ بہر انسان لگوئے کہ غپو ورگی اگے کہ بطن غنڈی بیمارے پا دیکی کہ دوزیا دا غفزونا حسدونا نفرتونا تی بدن ورگی تو اس پولی سپاک بھی بگی و نبی علیہ السلام صحابو دا بخاری شریف روایت دی جنت کے ودا جنتیان لا یبولو نفیہا دا ورو بولو حاجت پہ انسان تا بالکل نرازی من نارینو تا نو زنانو تا او بیا فرمائل اے زمان صحابو ولا یتغوتونا نہ بدلوی او دسمال تقاضی انسان ترازی نہ نارینو دا نہ زنانو دا او بیا صحابو تبی اے زمان صحابو ولا یتمخطونا تمخط تو لکی گی دا پوزی گندگی تا یا دا فلی گندگی تا ملکی گی لالی دا گندگی تا اشارہ دا دا کم انسان تا نرازی نیو صحابیو از رفور مغم شو یا رسول اللہ مجھے پتی جنت کی دا دور خوارا کولا بکو او دا دور اسکارکولا تا سوئے سلوک اس کو نیر بگئی گی مدہ خوارا کیوں گو کو تغیر بدل میں اور دسمات نہیں جوڑے گی
او دا موږ چې څاګونو کو دینه بوله وړي کو د اسما ته جوړيږي نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل وی خامې کړي دی باندې نبی رسول الله وی ما صحابو دا دې دې نعمتونه دا هنه بغندګې نه جوړيږي او خپل نعمتونه دی الله په دسته قدرت تیار کړی دی دا خو دنیا ولا یو خوراګونه چې ګندګې جوړيږي وی نبی رسول الله صحابو دې دا هنه بغندګې نه جوړيږي او صحابي ته پوښتنه کوي چې حسبې دوه صورت دي دا غي بدو صورت دي الله اکبر یو دې انسان دا خوراګو کې تاسو خیال کړی دې ګرمه کې په انسان باندې خوله راشي او دا غي د حسبې دوه صورت دی ای انسان په دې بدن ته نری غونډه کې خوله راشي هغه خوله دې جسم دې کپړو سره لګي دا غي نه بچګه خوشبو خوريږي دا غي به انسان تصور هم نشي کولی او هضم یې یا بل روایت کې راځي انسان چې کله خوراګو کې کپا د خیال کړی خوراک د انسان بیا اډرکی وږي دا جنتی به صرف داسې به دي دې به صرف اډرکیږي دا هغه ډرکی ته وجنه خوشبو هم پیدا کیږي په زړه به کوم خوراک اسن کیږي ارے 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 جنتی با کوئی کی خوراک تمنا ہی کوئی کی لابا کے تذکرے بیان ہی کوئی کی صحابی کو بڑی خبر باندې زیاد خوشاله شو چې څومره آسان طریقه را لهم فیها دغه جنت یالو د بارو فیها په دې جنت کې ازواج بی بیان وی متظفرتون چې پاک کړي شوی وی د بیمارونو د نفاس نه د هیڅ نه د جسمانی بیمارونو د روحانی بیمارونو د بغض نه د کینې نه د حسد نه وندخلهم وهم د بدازل کو دې جنتیانو لرا دی جنت کا ذلن مونږ به داخل کو دا جنتیان ذلن دا سے سور کا من اللہ پاک دا اونو دس کے لیے بیانے مکہ میں میرے وا حدیث کے راضی ان فی الجنت شجرۃ مکہ میں دا ویلو جنت کے دا جنتی بارے بتا دی یو رہی چی یسیر الراکب یو عربی کس چی فخل اسان سور دی بی ذلھا یسیر الراکب بی ذلھا سل کال بدی دا دی دلا نمندوی میں اتسنا لوگ دا سور ودی معلوم نہیں کی او خیالم کړي دا لهونه چې دی بلونه کې داسې ورغلي څونه خو رسکاري هغه بل به هغه بل کې ورغلي الله او الله هغه بیانې داسې به جی تاسو رستا خپل خپلونی او هر قسمه مې وي هر قسمه سيزونه به تاسو وایي کې مهایي اشیر رنجان دی رحمت الله علیه دې لفظ قبر ونه ورغي او کله کله دا یتنه چې وي هر وی جنو ستو مزو غیره خو وکاش دا ودان کې دل وته ویډیو ګران دي په دغه به ګره دل نه کېدل دي ګره او تل نشته لفظ زموږ تاسو ټول بلګو نصیب کی ورغه غلوهم مونگ داخل کو دے جنتیان لرا ذلن سورو کا دا سے سورے ذلیلا چہ غصور بد راحتی تاری کے بچرے دا نو دوجے نہ کوئی انسان تے گرمائش تو محسوس ہی گی طول عمر بڑے پ محسوس ہی ان الذین بے شک ہا غسان کفرو سوچے منکر دی بی آیاتنا زمون دا یتنونا سو فنسلیہم زردا چہ مونگ داخل کو دے جہنم یان لرا نارا اور جہنم تا کلما نجت اراری چوس وہی جلو دوم دا سرمنی ددی جہنم یانو نبتل ناہم جلودن مونگ با بدری کو دی جہنم یانو تا سرمنی غیرہا الاود دا جسپلی سرمنی نا او دا کار دا مونگ دی دا پارکو چلی ازو کل عذاب دی د پاره چې اوس کی دا ظالمان عذاب لرا ان الله بیشک الله پاک کان عزیزا الله پاک زور اور ذات حکیما خاوند حکمت والذین او هغه خوش قسمت خلق امنو چا چې ایمان راوړي او عمل الصالحات او عملونه کوي په طریقه د نبی علیہ السلام سرودخلهم زردا کی مونگ با داخل کو دی مومنان لرا جنات باغون تا داس باغون تجری من تحتها چی جاری بوی لاندے دا بنگلو دلی جنتیانو نا الانہار و دیر زیت مہرنا او خالدین فیہا ہمیشہ بیتا جنتیان فیہا بدی جنتیان بدی جنت کی ابدا ٹور مر لہم دی جنتیان را پار باقی ہا پدی جنت کی ازواج بی بیانوی مطہرتن چدا با پاکی کلیشوی وی وندخلهم او مونگ با داخل کو دی جنتیان لرا زلن سورتا داس سوری زولیلا چی غب درا حدوی صدق اللہ لذی سبحان اللہ و بحمده سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن وادخلنا بالجنة في القرآن اے رب کریم دا سمجھ یو سمجھ اور اے رب کریم مونٹول ملگرو تا بدی باندې عمل کول توفیق راگے
ربی کریم دا سمرا احکامات چی مونگو ورے دا سمرا ہم چی بیان کرو اے ربی کریم بدیبانی مونگ طول ملگرو تا سو بھی زبت عمل کر دو پی کرائی اے ربی کریم قرآن کی چی سمرا عوامر تا مونگ تا بیان کری دی تاریبانی مونگ طول ملگرو تا خب خوشحالے بانی دا عمل کر دو پی کرائی اے ربی کریم قرآن چی مونگ تا کمو خبر نمان کریو خب خوشحالے بانی ربی کریم مطول ملگری دا غیر نمان کی اے ربی کریم دا ہوں کرتے قرآن چی سمرا سوام دی سمرا چی عمر دیگان اہل اسلام وفات دی اے ربی کریم دا طول پی مصبرد تا منصیب گی اے ربی کریم طول مردگان اہل اسلام ہوتا دی وقت زمون کرتے قرآن دا سوابون اور عرصے اے ربی کریم طول تا علا علا مقامات پا جنت الفردوس کے ورگی زمون استاز ملگری کر شاہ حسین جیسے دا غین ماما و بادشیو ماسبخین جنازہ شمیر دعا کی حق کے جلال آبا کے مغفرت نصیب کی اے ربی کریم قبر دا جنت دا باغی چونے و باغی چو کر دے اے ربی کریم دے طول قسمان لگانو دے صبر جمیل نصیب کی اے ربی کریم سمرش نیکے والا عمال دا دنیا کی گردی اگر طول دے ربی کریم بخفل درمار کی قبول و منظور کی داغن سے بچوں کے سے کمی کو تاہی راگل بھی اے ربی کریم انسان دے کمزور دے اے ربی کریم آ کمی کو تاہی اور تماس کی اے ربی کریم دا غب اخواہ کے چنور سو نمور دے گانا ہمیں اسلام راتی دی اے ربی کریم دا طول و مغفرت نصیب کی اے ناس تا ملگر کے دچام چے والدین وفاتی یو وفاتی یا دوڑا وفاتی چا کور والا وفاتی اے ربی کریم دا طول و مغفرت دا من نصیب کی دی وقت اے ربی کریم دا ہوں دا درس قرآن دا ثوابونا شاہی ارواحو تا ورورا سے کمرا چی بیماران دی کورو نکی دی کفاس پتالو نکی دی یا دی ناس تا ملگر کی دی اے ربی کریم دا طول و تصدیحت کاملا دا خفل عبادت تا پارول کی یو ملگری بھی سبا میں دا والد سے مبریشن دی دعا کی یاد کہ اللہ پاک اغل صحت ورگی اے ربی کریم دا بیماری ورطا صحت معنی بدلے گی اے ربی کریم دا آپریشن ورطا آسان کی اے ربی کریم دا آپریشن کامیاب کی اے ربی کریم زر تا زر اغل صحت کاملہ تخبل عبادت تو پارا ورگی بلی عمل کی دعا درخواست کو ادھوں شری مسئلہ دا اے ربی کریم دا مسائل دا خلو خزانو رکھو رکھے اے ربی کریم دا نور عمل کرو پرنو کی چکم شری مقاصد کی کم ضروریات دی اے ربی کریم طول تخبل و خزانو میں بولے گی ربی ملگرو دارا تک اے ربی کریم دا پخبل دربار کی قبول و منظور گی اے ربی کریم دے ملگرو دیرا تک دے وجنا ربی ملگرو بکورن کی پا بازار کے چکم شریع مقاصد دی خدا طول تخبل و خزانو میں بولے گی اے ربی کریم دا مگا دو آگانی دا پخبل دربار کی قبول و منظور گی اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الاخرات حسنا وقنا عذاب النار